بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د پاک الله پنو چې بخون کې او مې روان دي ګرانو وطنوالو د ټولو نامه کی د ټول افغان ولستا ک هغه د دنیا په کوم ګټ کې هم مشتدي د زړه اخلاص د مين نه ډک سلامونه پاکه اله او نیکه پرزونه روانه کو ګرانو وطنوالو چې څنګه ما تاسو ته تا خبر درکړو چې په دنیا کې کومه نوی لوی لوبه روانه ده نو زبېږه لاغي په برخه کې یانه د نیو ګریټ گیم په سلسله کې تاسو ته خبر کوم نو ځکه اوس ز ستاسو په خدمت کې حاضر یم ګرانو وطنوالو د افغانستان جغرافیایي حالت سدا سي دي چې داغه په یو په پا مختلف وختونو کې د دنیا مختلف حیواناتو په مونږ باندې راغلی دي او د خپل غټو د پاره په پا مونږ جنگونه راټپل دي دی. زبا ډېر وړاندې نه زم خو زبای د نړیوال سیمه صدې نه 19 سم چې په دغه وخت کې په جنوبي اسیا او په مرکزي اسیا کې دوا استیماری طاقتونه د یو بل سره مشتګري وانه چې یو استیماری طاقت برتنیه او بل استیماری طاقت روس وو په 19 سم صدې اسو کې برتنیوي استیمار په هندستان باندې جته اچول و او د روس استمار مرکزی آسیانا خپې راچا پیره کړوي د روسی استعمال د خلکو چې آسنه چې برتانیوي استعمال د تجارت په غرض مرکزی آسیاتا رانه نوځي او په مرکزی آسیا کې چې کوم مسلمان ریاستونه دي هغه ترته د روس خراب راپا نروي او برتانیوي استمار ول چې آسنه چې روس استمار برتانیوي هینته خپې راغځوي او د مصر د هندوستان په دې دولت کې ځان شری队列 کې د برټانیي استعمار د خوایشو چندل دوستان د سروزر مرغه چې کما مونږه په فجر کې ذاته بند کړې ده چې دا سرپ او سرپ هم مونږ ته چخیږي او دغسی د دې دوړو استعماری طاقتونو په منس کې یو لوی لوبړ شروع شو چې هغه ته به لوی لوباوي یانه ګریټ ګیم په دلاسم د دسمبر کال اتلسو او دیرشم کې د هندستان د کنټرول خولو د پارا چکه بورد جوړ شو دا غي بورد رئیس لرد ایلنبرو هغه د هغه وخت ګورنر جنرال لرد ویلیان بنټنګ وای چې د خيوا د امارات سره د تجارت په نوماندې لار خلاص کړی زکه چې د برتانیي استعمار هميشه د پاليسي و چې د تجارت په بانه به حيوانات لرل او بي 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 په مزه مزه قبضه وکړه لکه څنګه چې د ایسټ انډین کمپنی په نوماندې هندستان ته راغلل او د هندستانه خپي راچا پیړه کړی روسي استمار د برتانیوي استمار د پالسيتا خچمتو ولارو خو, خو د بختینا د روسي استمار او د برتانیوي استمار په مسکی افغانستان پروتو نو د دوړو استماري طاقتونو یو دبل سره مخ مخ جنگي دلغه تل دل او د افغانستان نه مدني جنگ جوړ کړي وو نو دوړو په افغانستان کې پراکسی وار د دوام ورکړو خو زنور په تفصیل کې نظم او زوب ديمي ني لويال لوبيتا رشم ياني نيو ګريک دې ګرانو وطنوالو په اولنې لويال لوبکه او په ني لويال لوبکه دوا بنیادي فرقونه د عادي چې په اولنې لويال لوبکه لکاسنه کی ماول د لوبرالو روسي استمار او برتانیوي استمار خو نننه ني لويال لوبکه د برتانیوي استمار د غیزي امریکاني ولې او د روسره چین تورکی، ایران او پاکستان یو د هیوډي او د دې نه علاوه لوې لوې کارپوریشنز هم د خپل مورشی ګټ په خاطر په دې نوي لوبکه شامل دي بلدا چې په اولنې لوې لوبکه د هندستان په مالو دولت خپل خپل مضبوطه ول او په مرکزی آسیا خپل تسلط قایمولو خو په دوهما د وی لوې لوبکه د مرکزی آسیا او د کیسپين سمندر د علاقه انرژي یعنی ګیس او ټیل په نظر کې ساتل شوی دی متل دادي چې نيوي لويالوبا د ګاز او د ټیلو نټاويګي ګرانو وټنوالو د بل کلنٹن د انرژي سکتر بل ريچردسن هغه خبره کړې و چې پکارده چې موږ د خپل انرژي حفاظت وکړو چې امریکا ته په مستقبل کې د انرژي په برخه کې سمساله جوړونې شي نو هغه وي په دنیا کې د انرژي یاني د ټیلو او د ګاز سرچینې لټول شو راغل چې حوېته د مرکزي اسیا او د کیسپین سمندر سیمې په نظر راغلی کیسپین سمندر د دنیا د ټولو نه لوی پسمره کې د نننا تالاب دی د کیسپین سمندر سیمې او یا کالا د شوروي اتحاد په وخت کې بالکل د دنیا نه پټ ساتل شوی او دته به بلیک هول اب دی ورډ وي یعنی د دنیا تور سورې شوروي اتحاد بعد یو غیر ملکی ته ديځه تا دتلو دي یادت بالکل نو ورکو چې د دې ځای سیل او کې زکا چې په دې علاقه کې د تېلو او د ګیس ډېر لوی اوې ذخیره پرتي دي د ګیس پینسمندر په وښ او په غاړو کې د 150 نخ लाख تر دیو سل او لس میلیارډ بیرلو پورې تل پرتي دي او د یو اویا نو نخ لا تر 300 او درش پټ ټریلین کیوبک فیټ قدرت یې ګیس پکې پروت دی خداتل او ګیس هم دغه سبن پرتي او په دې هسکار ادهښوي ګران وختنوالو صرف پاکستان او ازرباجاني یو سل او 3 میلیارد بیرل تل پرتری چې هغه د امریکا د خپل ټولو د سرچینو نه درچنده سवाडी خپقال نور لسوا او دونېو کې د شوروي اتحاد د ماته دونه پس د نورو هوادوونو علاوه د مرکزی اسیا او کافکاس اته هوادونه هم آزاد شو یعنی ازبکستان تاجیستان، قزاقستان، کرغیزستان، ترکمنستان، ازربایجان، ارمنیا او جورجیا چې هغه ټول د دېر ټیل اوګسره په مستقیم یا غیر مستقیم ډول اړیکې لري دکچنی چې هغه د خپل د ټیلو د کپنې هالي بټن مشر هو په کال 1900 او 19 کې په واشنگټن ډی سی کې د ټیلو د کارخانه مشرانو ته په بینه کې وای چې ما چرتہ تصور هم نکړې چې د کیس بین علاقه به د دنیا په ساده د انرژي په حواله د استراتیژي په لحاظ سر دومره اهم ځای مست راځي بیا چې کله جار دبوش په شلم د جنوري کال 2001 کې د امریکای رئیس جمهور شو نو هغه د چنی خپل مرستيال یعنی وایس پرزیدنت اوټاکلو د بش هم د ټولو خپل کمپلېوا چې نیمه او ټکسن ايل بیا په مئی کال 2001 کې دیک چنی خپل د قومي انرژي پاليسي ريپورت وړاندې کو چې دراتل کی پینځش دي ټکاله د لپاره به مونږه د خپل انرژي حفاظت څنګه کوو د دې لپاره چې کوم کمیشن جوړ شوی وو نو د هغه وخت د امریکایي د دولت سکټر کولن پاول هم د هغه ممبر وو هغه کمیشن یو ريپورت وړاندې کړ چې رئیس جمهور جارج دبوش خپل تجارت او بهرنۍ پالیسی د خپل انرژي د حفاظت لپاره اولنی هدف اوټاکلو خود حقی نه مخکي 4 کال په اگست کال نو لسه او نوکي صدام حسين په کویت ورخاتو چې په هغه وخت کې بوش سينير یعنی مشربوش د امریکایي ریسي جمهور هو نو د امریکې په مشريک اتحاديانو صدام حسين د کویت نا او وستو خو د هغه وخت نه بس امریکا دا دا فیصله کړو چې د خلیج په علاقه کې دي د امریکایي فوج هم وي او د امریکې چکمه پنځمه بحري بیڑا په خلیج بارس کې موجوده ده شي هغه دې د ابنه هرمس د لارې حفاظت وکړي نو دا ابنه هرمس کوم لرده نو په دې به ځلک سات پس تاسو ته خبره کوم ګرانو وطنوالو د دې ابنه هرمس د لارې د حفاظت لپاره پدکویت چې د فوجي بیس او په خړ دي پارسکي په پيزمه بهري بیڑا د کال 50 میلیارډ ډالر خرچ راځي حالا کې د ابنې حرمس او د منځني خطیز د کنټرول کولو لپاره امریکای په بهرن کې د ډيګو ګارشیا په جزيره کې د بهري او هوائي قواو یو لوی بیس د مخکې نه جوړ کړیو خو په کويټ د قبضه کېدو او بیا آزادېدو نه پس امریکای او ایتالیانو د زروګنلا چې د ابنې حرمس حفاظت ډېر په خطر کې باندې وشي بیا چې کله په کال 2003 کې د صدام حسين دولت د منځنه اولل کېدلو نو پاره اتیه میلیارډ د دا ډالر خرچ راغله خدای امرکی په منځني ختیس کې د دومره کوششونو او خرچو صرف كانیدانا, او صرف وجه داوه چې د خپل انرژي حفاظت وکړي زکه چې امریکا د ټولو نه زیات دین د منځني ختیس نه امپورټ کوي په دیم نمبر د کینډانا په دریم نمبر د وینزوئلا نه او په سلورم نمبر د مېکسیکو نه امپورټ کوي امریکا دروزه 18 ملیون بیرل اتیر امپورټ کوي چې داږي 15 بنسا د منځنی ختیز ناراضي خداتل د امریکای نیم زرویات پر کوي باقي امریکا د خپل تیلونه کار اخلي خداکه 2020 شلم پرېبا د امریکای د خپل تیلو په پیداور کې 12 پرسنټه کمې راځي نو بیا با امریکا په درو برخه برخه کې په دوه برخه برخه تل د دو دوی د دو دنیا ایمپورټ کوي د دې نه علاوه د نور هوا دونه چین او هندستان دا روید د ماشی ترخه په وجبا هغه هم د دنیاوی مارکیټ نه ډیر تیل د خپل ضرورت لپاره اخلي ګرانو وطنوالو اوس په دنیا کې د روزي دری اویای میلیون بیرل تیل استعمالږي خو په کال 2000 کې با د روزي په دنیا کې د ټولو استعمال 9 میلیون بیرل ته ورسی بل الخت په منځني ختیس کې به هم د ټولو چې کم کوي اندي هغه په مزه مزه اوچيږي نو اوپک بته دنیا د مارکیټ نه 8% نه زیات د ټیلو سپلای شوه کړی او پیک د دې اورګنایزیشن اف د پټرولیم اکسپورټینګ کنټریز خوچو کې سعودي عربیا د دنیا په سرورومې زاتلو باندې نه ستده نو په دی وایا د دنیا د ټیلو مارکیټ په د سعودي عرب پلاس کې وی اوس سعودي عربیا د روزي اتم لینا بیرلا تیل پیدا کوي او هغه څو وخت هم د لسنیو ملیون بیرل ټیلو پر رسول شي خواغه با د کار او نکري زکه چې سپلای کماشي نو ډیماند زیات شي دا د بزنس اصول دي او چې ډیماند سوي شي نو خپمتونه اسمانته ورسی نو امریکا انور د غب هوا دونه دا, دا چر هم نه غوړي چې د دنیا د ټولو قیمتي د سعودي عرب پلاس کده او د غي په مرزی باندې چليږي خو د دین علاوه د امریکای سره بل هم یو ډېر وی فکر دي چې چرې په سعوديریه بیا کې د ایران په شان یو داسې دولت راشي چې هغه د امریکا او یا د نورو مغربي هیوادونو خلاف وي نو بیا به سکی چې په کال 2079 او نه او یایم کې په ایران کې بنیاټ پر ستولا په استیضار کې راغلا نو څلور اشاریه 3 ملیون بهر له خامتل د دنیا د مارکیټ نه پيوش پکې خېب شو نو په دی وځه امریکای دلته سوچ وکړو چې موږ په دنیا کې داسې نور زین نه تاتل پاکاردی چې مشرپ د سعودي عرب لاته ناشنو نو پاکاردا چې مون یو بديل پیدا کوو خو چې دوی په دنیا نظر واچو نو مرکزی آسیا او د کیسپين سمندر اړیکه ورته په نظر راغلي چې دغه په بارکه هم حق د بیل کلنٹن انرجی سکټر بیل ریچاردسن واي چې زمونږ د انرژي د حفاظت په پلان کې مرکزی آسیا او کیسپين سمندر ډېر زیات fit راغلي او در せ مмун د انرژي مختلف سپلایرز اولرو او یووازي په با سعودياره باندې ب با تکیه نه کوو خو بل اړه تا غوي ک زمون په دې پلان کې سوق هم رازي چې زمون پلان تر سره نشي نو موږ به هې ترخه چوي د روي مخنيو کوو په کال نور لسوا او ونوي کې د بيل کلنٹن د دولت دویم سکټر ستروبل بټ ویلو کدا کیسپین سمندر علاقه د دا داسې مذهبي یا سیاسي انتهاپاسندو پلاسکه پريواته چې هغه د امریکای خلاف وي نو دا به د امریکا د پره نرازيته د تشفیش خبره وي زکه چې دا علاقه په 200 میلیارده بیرلو تلو باندې نحسه ده نو پکارده چې دا علاقه د امریکای د 39 نو په داسې حالاتو کې ک په دغه علاقات د امریکای سپر خرچه هم رازي نو کومه ده خو چې د علاقه د امریکای د مخالفه پلاسکه ور مشي ګرانو واټروالو بل ترطا د یورپ ټول هیوادونو ته د روسنا ګیس زی او روس په هر وخت د سرمون افمن دبوي جیندندربانه ګیس بندو او سبا دربانه ګیس بندو نو یورپ هم د خپل ګیس د سپلای د لپاره بديل ګوري نو دلته د امریکي او د یورپ ګټي سره شریک دي خو دلته اوس بل مسله را پیدا شو زایخ پیدا شو چې انرژي چټه پرته ده خو ب دتا امریکا او د غي اتحادان څنګه رسي زکه چې کیسپن سمندر د افغانستان په شان بهر تلار نه لري چې کومه نږدې بندرګادي ورته هغه ته زر میله لار ده نو دلته اوس د ټیلو او د ګیس د پایپلاینونو ضرورت پېښو خو هغه په کوم لاروتريګي دا اوس دنیا ته یو ډېر لوی درد سر جوړ شي وي ګرانو وطنوالو د شروي اتحاد د ماتې دوه مخکي به دا ټول پایپلاینونه شمال طرف ته تلل او هغه به دروس پسې نه باندې تیرېدل او روس د غوړی چې دا, دا پايپ لاڼونه دي هم په هغه اړخ باندې تیر شي خو امریکا دا نه غوړي زکه چې بیا به د مرکزي آسیا او د کافکاز نیوی ازا چېرې وروډونه د روس پر همکارم باندې پاتشي د جنوب اړخ ته چې کوم پايپ لاڼونه به تیريږي نو هغه به د ایران بندرګات راسي نو هغه هم امریکا نه غوړي زکه چې د ایران سره دا امریکې ته تعلق خندي د مشریط اړخ ته چې کوم به که په پلانونه بهزي مهاربه د چین الختزي هغه با د چین د سن جیانگ د سبي د یوګور د مسلمانانو په اړیکته ریږي چې په غربه د قزاقستان تل د شنهایي بندرګاته زي خو هغه هم امریکانه غوړي زکه چې چین په نوي لويالوبکه د امریکي خلاف دي نو زکه د یوګور د مسلمانانو د چین خلاف هل زلتا لمن وخليکي او هلت حالت هروه خراب وي خو بل ارخته امریکا غوړي چې د تېلو او ګیس د پايپ لاينونه دي د مغرب په لور لاړ شي یعنی د آذربایجان د پلازمینه باکو نه دي پايپ لاينونه شروع شي او د جارجیا په سیمه دي تیر شي او په مدیټرينيان سمندر کې دي چې د ترکی کوم بندرګاده سیان نو هغه ته دی اورسي او بیا دي د نړۍ مارکیټ ته د تېلو او ګیس سپلای دي هم د دې سیان بندرګانه شروع شي د دې پايپ لاين د لپاره په پا تللس نومبر 1999 کې بل کلنٹن د آذربایجان جارجیا او د ترکی سره یو موحده په استنبول کې لاسلیک کړه ګرانو ملګرو دلتا د نوی لوبي یو بل لوبا لري روس هم په کلارم نه دیناس او په جارجیا او ازربایجان کې ګوتې وخل شوړکل چې د امرکي پلان ناکام شو د جارجیا نه یو ټوټه د افخازي پنوم او بل ټوټه د اسيتي پنوم بل جدا کړه چې د جارجیا طاقت بالکل ختم کړي په جارجیا کې دروست درېفو جبههونه دي جارجیا ورته وایي چې اوزه روس خپاپتباشا سره اغلته ناشته او دتلو نوم په خلې نهخلي بل اڑخته روس د ارمينیا او ازربایجان په مسکی د نګورن کراباخ په علاقه جنگ ته لمن وخل شووټ ارمينیاله د یو میلیارډ ډالر دا وسله ورکړه او تاسې په مرکزي اسیا کافکاس او د کیسپين سمندر په سیمه کې یو ګرمه لوبا شونوشو ګران وطنوالو خدا دې نیو لوب بی... له لوب لو راړي چې کوم د امریکای خلاردې هغه ایران ترکی چین او روس د مرکزی اسیا او د کیسپين سمندر سره بالکل نږدې پراتی دي او بل andet پاکستان دوی سره طالبان په مسکی نهول چې په افغانستان کې د امریکای ستراتیژي کې ګټه کامیابي اونشي ځکه چې روس چین او ایران وايي چې دایښ د دا امریکای پروژه را طالبانو د روس ایران چین او پاکستان سره په پا دریو خبرو معاملې شوې ده یو دادہ چې طالبان په افغانستان کې د دوی د ګټو خل ساتي دویما دوی, دوی په افغانستان کې داسي تنظیمول ته دشتون اجازه نور کوي چې هغه د روس چین ایران او پاکستان خلاف او دری مداتې دوی به د امریکایي خلاف په افغانستان کې جنگيږي تا هغه جده چې داسې دا دا لور هيوونه د طالبانو هر کس نو مرست کوي پیسې ورکوي وسله هم ورکوي او ټریننګ هم ورکوي او په دغه کې د پاکستان نور هم ډېرې ګټې دي چې په ونه سن کې چرت هم امن درانه شي او افغانستان دومره تبا برباد او کمزوري شي چې ته پاکستان نه سیناپورې د خپلې خوري تاسو او نه کړشي ګرانو وطنوالو خو له کچ څنګه موږ ته پته ده امریکا هم د لوی لوبي او د لوی لوبراډي نو دغه د پاره هم پدېسمه پا کې چرته کې ناستل پکارو او یو امریکای د ازبکستان سره خبره وکړي او هغه ورلا په خانابات کې د بیس یو یو اجازهت ورکو خو بیا هغه بیس ورلا ازبکستان بند کړو به په قرغیزستان کې هم بیس جوړو خو قرغیزستان ورلا هم هغه بیس بیا بند کړو خو هر کله چې په کال 2000 کې په امریکا کې د سپتمبر د یولسم واقعې په خښه نو هم پدغه کال په 1 او 10 اکتوبر امریکای او دغه ایتحادیانو په افغانستان حمله وکړه او دغه سي 20 میتر د راتلو بهانه پیدا کړه او وځه دا اوخوله چې په افغانستان کې د دښترګردې ټریننګ کمپونه او د طالبان دولت په دغوي کومک کاوه او هغه دښترګرد په دنیا کې د دښترګردې کولې چې مثال د امریکای د یو لسم سپتمبر وکړه او بیا وې چې په افغانستان کې د خصوصي ظلم کیږي نو دغوي کومک به همنګه کاوه او دغه سي په دې سم کې د امریکای او د غو اتحادا نوتا یو بهانه پر اسوره غلا چې په افغانستان حمله وکړي او مرکزي اسیا او کیسپين سمندر ته ځانونه رانځي دیګري ګرانو وتروالو خپله یو سوال پیدا کیږي هم دغه د شتګ ورده په ځینا تريننګ کمپونه خو په پاکستان کې هم وو او اوس هم دی اگر ټول د شتګردي په افغانستان کې د پاکستان د فوج او ايسي د کومک او هدایاتو د لاندې کېدلی او د پاکستان هغه جنټ کړی تر اوسه پورې روان دي په افغانستان کې کېږي نو بیا ولې په پاکستان حملهونه کوي په بلوچستان کې صرف د شنسي هوايي اډینا امریکای وو په زړه او پيزه سوا د جازونه عمل په افغانستان کړی دي خو د افغانستان نه هوايي چکه می امریکای له افغانستان ورګړې دي د هغینا په پاکستان یو حمله امنه شو دا ډېره د افسوس او د تشوشه به اوایا دا نه ده سونه په طالبانو د حملو د پرجول شې ودي او کو د خپل استراتیژیکي هدفونو ترسره کېدو د پرجول شې ودي ګرانو وطنوالو اوس به مون اصلي خبر لراشو اصلي خبر دا ده چې د امریکای او د غوډه اتحادینو سره په دراسې مې کې بغیر د افغانستان بل ځای پاتنه شو چې اغلط کینی د کال 2008 م تر د کال 2019 پورې د ناتو یو ستر سکترو چې نوم یې جاب دی هوب شفرو هغه په شلم د مارچ کال 2008 م کې په واشنگتن کې د د جار دب و بصره ملاقات لرلېو نو بیا هغه بروکینګ انسټیټیوټ کې یوه غوندټه باینې ورکوله لوچی د سوال او جواب وخت راغی لوچی تر نتاپوس کړ چې تاسو په افغانستان کې څه کوي تاسو هغه تا ملت سازنه کوي تاسو کوم دولت په خپل خپل او درول غواړي اخر تاسو هغه څه کوي نو هغه ته په جواب کې وایي چې نا مونږ ملت سازنه نه تلیو او نا دولت سازنه نه تلیو کوم د لر سازنه دوله خدای طالبانو سره به مخابره کړیو او خبره بخلاص شي وو خاصي خبره ده چې افغانستان د دنیا په مخ یو داسه هه وادي چې یو اړخ ته ایران پروتي بل اړخ ته مرکزی اسیا پرته ده دریم اړخ ته چین پروتي او څلورم اړخ ته پاکستان پروتي نو مونږ دا غلطه د پولو ستراتیژي ګټو د لپاره ناسو هوګران وطنوالو د ناټو نه مهمه خبره دا ده چې د ناټو یو هیواته هم د د تی خبري مخالفت او نو کړ چې کنه دي صحیح خبره نته ویل مګرو په کال 1970 او 1980 کې د برتانیې هند وایسرای لارد جارد ناتانل کارزن یو خبره کړې وه چې چا په افغانستان او مرکزی اسیا کنټرول اومندو لکه چې په ټوله دنیا دغه کنټرول راغی په دنیا کې هیواتونه لګیاوی او د یو برسره مامورې کوي حریو هیوات دا کوشش کوي چې خپل هیوات او خپل اولست د غټو په خاطر مامیل وکړي چې هغه په تاریخ کې ثبت شي چې tia د خپل وطن او د خپل اولست لپاره کوم کوم مامیلې کړی اوس تاسو ته تا یو څو مثالونه درکاولم پاکا نو لسه وا وسلو ختم کی په مې کې د امریکای د جنوبي ایشیا لپاره چې کوم مشر و داغنوم و آرنډ هیر او په هندستان کې د امریکا د سفیر دیم سکتار ټامس ویل بمبئی تا چې اوس ورته ممبئی ویل شي د محمد علي جنا کوټه لړل د جنا نه ته پوسوکو چې مونږ کله د پاکستان د جوړو دمره ست او کړ نو تاسو به د امریکای د لپاره سکاوې د جنا ورته ویل چې مونږ به د یو اسلامي هیواک په احیات باندې نور اسلامي هیوا دونسره د امریکا د مفادو لپاره د شورو ته خلاف حلځلې کو او دغه سي د دیپلماتیکه ماملا او شوای بل د پاکستان د جوړو نه پاس پدریم د مې کال نو له 250 سم کې د پاکستان وزیر اعظم الیاخ ولی خان د امریکای په سرکاري بلنه باندې لاړو او هغه ته د شپږشتم د مې پوري په امریکا کې ایصال وو چې کله د امریکای د رئیس جمهور هيري ټرومن سره ملاقاتو نو د امریکای رئیس جمهور ورته وویل چې تاسو به په شوروي اتحاد خلاف زموږ برس ته قوی نو الیاخ ولی خان ورته وویل چې موږ به تاسو مرسته کوو د شوروي اتحاد خلاف خو زموږ هم څو مسلې دي نو یو مسله ورته دا کې خورده چې زموږ ماشی حالت خراب دي زموږ ماشی کوموکړی بلې مسلې ورته دا کې خورده چې زموږ فوټ د وسلې او د پیسو ضرورت دي دریمه مسلې ورته دا داوي چې د کشمیر د جنگبندۍ کوم کېر خه دا چې په هغه وخت کې ورته سیز فائر لاين ویلو او اوس ورته لاين اف کنټرول وای شي دا کار خبر تاسو بین المللي کرخه نه تسلیم وای او دلیل څور کوي چې د دې لاين د دوړو اړه خونته یو قوم اوسې چې هغه کشميرياندی او هرې ټول مسلمانان دي او سره له خبره ورته دا کوي دا ډېر مهمه خبره ده دا ډېر پخاور سره وره چې ډیورن لائن بار سره بینول ملي ملنی سرحد बने نو اوس یو او سوال پیدا کیږي چې د امرکیه رییس جمهوریت نه دا, دا, دا تا تاسو نشکولي چې کوم فارمولا تاسو د کشمیر د کرښه د لپاره استعمالوي چې دواله اړه ختا تر یو کوم کشميري اوسې او, او مسلمانان دي د ډیورن دواله اړه ختا هم یو کوم پوښتنه سي او ټول مسلمانان دي نو دا روان دي وله بینول ملي کرجامانه خو بهرال د دې د پمیسکی زمون پسرباندی ماملا اوشو بیا ټکلاپا اوبانسان کې انقلاب اوشو او امریکای د پاکستان کومکونه شروع کړل نو پاکستان ورته وویل چې اپش پارس تیارې برکوي بحری جذبونه برکوي او چې مجاهدون تاسو مروصله او پیسې ورکړکېږي نو هغه بعد د پاکستان ایسای پذيره پا باندې ورکول کېږي او داسې بیا ماملا دا د افغانستان پسرباندی اوشو بیا چې کله په کال 2001 امریکای په افغانستان حمله وکړه نو په پا پا پاکستان کې د امریکای سفیر وینډی چمبرلن د پاکستان رئیس جمهور پرويز مشرفت وویل چې وایي سغوارې موږ به هغه درکو خو موږ سغوالو هغه به تاسو موږ تراکاوي او دغه څه بیا زنګ پثار ماملا او شو او د نورو کوم کوونکو نایله و دردهش میلیارډ ډالر دا هم پاکستان ته ورکړی شو اوس برا شو افغانستان ته چې د اوسپورې چ دابونستان کوم یو بچا او یا رئیس جمهور کومسه داسې ممله د بهر دنیا سره کړی دا چې هغه بغیر د خپل چوکونه دولت او وطن په خېګړت تمام ماشې وې دا یا تمامېږي ګر نو وطنوالو د فیصله ز پتا څوبانه په لرم د فیصله تاسو په پلوکه او تاسو ته یو ډیر زوري خبر ورکول غوا ما تاسو ته تا لک ساعت مخکي د ابنه حرمت په برخه خبرو کړو خود ابنه حرمت شېدي دا سمندري لاره دا سمن کدا خلیج عمان او خلیج فارس د یو بر سره ملاوی او چې کوم بهري jazuna د دینه تیریږي نو هغه بیا بهری رات کې داخليږي د ابنای حرمس نه یو اړخته ایران فرته او بل اړخته عرب امارات پراتی دي او چې څنګه مالکس اعت مخ کی وایل چې په دنیا کې 3 اویا میلیون بیرل لتل د روز خرچ کیږي نو په دې ابنای حرمس باندې 15 میلیون بیرل لتل د روز تیریږي خدای د دمر څنګه لار ده که پدې کې یو د وګړو د ځخړشي نو دالره به بند شي او دنیا کې به د ټولو یو ډېر لوی بحران شروع شي لکه یو ورځ د برتنیي د فوج سربرات جنرال سر ډیوډ رېچډز ویلو چې ایران ابنه هرمز بند کړه نو موږ تاریخ ته وتیاو نو به د ټولو یو ډېر لوی بحران سره مخام شو نو په دې وجга د دې لارې د حفاظت لپاره خرچه 50 میلیارډ د ډالره د کال دا هر یو کال په دې باندې 50 میلیارد ډالر خرچه راځي خصوصا چې خپل بسريته افغانستان ته په افغانستان کې د امریکا او د نړیوالو د نړیوالو چې کوم دي اغه د 200 میلیارد بیرل تیل او 1000000000000 کیوبک فیټ ګیس تناستي امور لپاره افغانستان کې نه به څونه هم ورکړي دي او په پذل کې افغانستان لا د کال 1000000000 فوج لپاره کوي خوب بل ارخته پاکستان هم په اسيور کوي هغه لته حغلته په حرباسو د شربتګر تیاروي عملی راليږي ک هغه مري نو هغه هم زمون بچي دي او قتل تمري نو دا هم زمون بچي مري مونږ سره موعشي کومک دبر کیږي چې نمرو اور نه راخېګو چې کله افغانستان کې د شربوی خلاف جهاد د پاکستان د ايسي او د سي اي اې په کوم شروشو نو په هغه وخت کې د کال نور له سوا او شپک اټایمه تر د کال 2009 او نه اټایم پر پاکستان کې د سیایي چکم سټیشن مشروع دغه نوو میلتن بیرد هغه په اول چې موږ په افغانستان کې د اخیری افغان پورې جنگيغو د اخیری افغان پورې خبره دین کېده د اخیری امریکای پورې نا هلان کې هغه وخت د ډلیور یونیورسيټي د سی‌ایسي ساينس پروفیسر جیمز ناتن ویلیو چې دا ډېر لویزولندي چې دا ورانه نجون د واشنگټن د چند لپاره پداو اولګول شو خو چې کل شوروي اتحاد ماته اوخړه نو دی بهري طاقتون هم خپیسپکړي افغانستانی د پاکستان د فوج او ایسای لپاره مقرن باندې پریحودو چې هغه افغانستان بیا د کورونو جوړو او کې ورور وغذاو او هغه اور د اوسه پوري افغانستان کې بلیګرن وطنوال زمن مشرانو هميشه د خپل شخصي ګټو او شو کو دا پار دا نور هوا دونه سره د خپل خوري او د خپل اولس په سر سوداګانی او معملی کلیګي او د افغانستان اولس ورته په پټو پټو ګوري کچره دیمه شرنګ ته پټه وا چې اولس برا پسیرا پسی نو بیا د چرتهم د کارونه نو کړي اوسوب حغلو برونه ده امري افغانان او ګټي نور خلق چته وي او د افغانستان وګداران صرف صرف په پولو لوي لوي شوکو دمازو جون تیریږي ګرانو بل ګورو او سي افغانستان سرا کوم موقدا نو لدې حالاتونه پکړه چې موږ ګټه واخلو او یو له افغانستان نه لږ له افغانستان نه افغانستان ابو جولشي د دې دشتونه ګټه غوښتل پکړه دی امریکا د دنیا سیاست کوي هغه سرا پدې سیمه کې بغیر د افغانستان بل ځای د ناس پاتنه شو او کو دې افغانستان له لاري نو یو له بي شيابا مکمله دې د لاس ور کوي او دا امریکا شرطه هم نواري نو پدیوایا امریکا د نړۍ هم نغواړي چې د خپل هدفونو پوره کول نه مخکي د افغانستان نوزي. او جنوبي اسیا د لاسه ورکی نو ځکه د امریکا رئیس جمهور ډونلټ ترامپ د اټوميښت د سوچ نه پاس د افغانستان د دولت د مشورې نه بغیر یو قسم له اعلانې جګ او کړو چې موږ په افغانستان کې د نامعلومه مودې لپاره ناسو خو چې څنګه ډونلټ ترامپ اعلان وکړو نو د نړیوالو به کوم بل فریقو هغه په افغانستان باندې وربلکرو او د افغانستان خوره د بهرنی طاقتونو د ګټه لپاره په اور کې سوزی امه خپل پسلګونو ګولالی بچي د لاس ورکو او د افغانستان په دولت کې رسی جمهور او د اجرایی رئیس خپل مس کې په جګړو کې بوخت دي نو ورسره د وطن فکرښتانه د خپل اولس چې بیزایا قتلې ګران وطنوالو د سیاسته چې امریکا او د اروپای اتحادان ګورې زموږ له استانستي مونږ د ویل استانې وناس مونږ د امریکای او د دوی د اتحاد دیانو د ګټو لپاره خپل بچي هر ورځ په سلګونو د لاس ورکو او زمونږ د بچو د ټولو قرباني د بهنې طاقتونو په ګټه تماميږي نو یز د افغانان بتبخته دولت او یا زم ما بتبخته افغانان ورو اوښیندو راځيتي د دوی دشتون او د مجبور نه فایده واخلو او د باسي نتر د امو پوري خپل د پلارني کو وطن وی افغانستان جوړو جوړو ګنې دموخه به بیا په لاس چرتو مران شي ګام خپل پروګرام لري چې په هر سچوي زمو یو پروګرام دی چې د عامسي نه واخله تر دمو پورې خپل د پلاډي کې وطن جوړول خو که زمو په دولت کې لګ هم د خپل وطن سره مینوا نو یو نا بلکې لاس له افغانستان به جوړ شي خو نه په کې سپورټو ان اورثره سپورګرام شته او د ماکرټه پرېکتی ګنې زمادي په پاکل لا کسندۍ چې زمما سره کوم پلان دی نو زموږ افغانستان جوړوم خو د افغانستان د ولتره نخپه او لاسونه تللی دي چې له افغانستان جوړی شي او د افغانستان ولست خپل خلک خپل موري او شهیدان شماري زموږ بکه چکه قرباني د بحرین طاقتونو د ګیس او د تیلو د حفاظت لپاره ورکوي نو په کار خداوه چې د اړې په بدل کې د افغانان نه جنډ جوړ شوی او د سلور میلیارده د فوج کومک او څکم د سلور میلیارده ماشک کومک پزې د زرګون میلیارده کومک افغانان سره شېوي خو دا بعده مرغه زمون مخران د افغانان د بچو په قربانو د بهر دنیا د حیواناتو د تیلو او د ګیسه حفاظت کوي او په بدل کې په ارکه د وې چونکو او ذاتي کټو حفاظت کوي او بس نور هیڅ نشته ګران وطنوالو زما د یوی خبری په سبب بیا ارمان کوي خو واخ بطیری او ځبنی او څنګه د لو افغانستان نو رموکي زمو مشران او اولس دراڅ ورکړې دي نو داسې بعد زما دا پلان هم د بدبخت په پختنو د تقدیر د تاریخ یو درناکه حصہ جوړ شي هغه یوټه پد وي ارمان به اوکړې واخ بطیری او بیا به جهان را پس ګوره نه بېما تل دی په پختو تل دی په پختو نی ولی او تل دی زمو د پلانر نک وتن د اباسیندا د امپری ګران او هوګ دی افغانېستان